ستا جنازه کې د لاسې به د یاران راکوي. دا جي یقین وکړه خو ستا کمې به خامخا وي. خپل اصلیت راته د وخت په زاویې معلوم دی. د هوا مخې ته انجام خو د ډیوې معلوم دی. زمونږ په روغه کې تریو تندی به خامخا وي. زمونږ په روغه کې تریو تندی به خامخا وي. د یو سړي په زړه کې ماته زغې به خامخا وي. دا بعضې خلک چې نامه لري شهرت هم لري. دا بعضې خلک چې نامه لري شهرت هم لري. ضروري نه ده نو چې ښه سړی به خامخا وي. دا بعضې خلک چې نامه لري شهرت هم لري. ضروري نه ده نو چې ښه سړی به خامخا وي. په تربیت به یې زما په شانې خوی جوړیږي. په تربیت به یې زما په شانې خوی جوړیږي. چې زه شریف یمه زما بچی به خامخا وي. په تربیت به یې زما په شانې خوی جوړیږي. چې زه شریف یمه زما بچی به خامخا وي. ما سره هر قسمه یاران ناسته ولاړه ساتي. ما سره هر قسمه یاران ناسته ولاړه ساتي. زما بیټک کې د سیګرټ لوګي به خامخا وي. ما سره هر قسمه یاران ناسته ولاړه ساتي. زما بیټک کې د سیګرټ لوګي به خامخا وي. ستا جنازه کې د لاسې به د یاران راکوي. ستا جنازه کې د لاسې به د یاران راکوي. دا جي یقین وکړه خو ستا کمې به خامخا وي. ستا جنازه کې د لاسې به د یاران راکوي. دا جي یقین وکړه خو ستا کمې به خامخا وي. په ښه جامه پیزار مړه خېټه یې ولیدمه. په ښه جامه پیزار مړه خېټه یې ولیدمه. د تربور زړه کې مې تو شوې سوې به خامخا وي. په ښه جامه پیزار مړه خېټه یې ولیدمه. د تربور زړه کې مې تو شوې سوې به خامخا وي. په اداګانو کې د ساده د مین انډوله. په اداګانو کې د ساده د مین انډوله. چې پتا مړ دی نو پتا ژوندې به خامخا وي. په اداګانو کې د ساده د مین انډوله. چې پتا مړ دی نو پتا ژوندې به خامخا وي. په غم ښادۍ کې به د یو بل سره کلک ولاړ وي. په غم ښادۍ کې به د یو بل سره کلک ولاړ وي. کلی ګاوڼ دی پکې خپل پردی به خامخا وي. په غم ښادۍ کې به د یو بل سره کلک ولاړ وي. کلی ګاوڼ دی پکې خپل پردی به خامخا وي. حساسه زړه کې محبت مې غورځنګونه وهي. حساسه زړه کې محبت مې غورځنګونه وهي. چې اشنغر وي پکې مست جیندې به خامخا وي. حساسه زړه کې محبت مې غورځنګونه وهي. چې اشنغر وي پکې مست جیندې به خامخا وي. زمونږ په روغه کې تریو تندی به خامخا وي. د یو سړي په زړه کې ماته زغې به خامخا وي. خپل اصلیت راته د وخت په زاویې معلوم دی. د هوا مخې ته انجام خو د ډیوې معلوم دی. خپل اصلیت راته د وخت په زاویې معلوم دی. د هوا مخې ته انجام خو د ډیوې معلوم دی. نه د بدعت نه د الحاد په دام کې راغلم زه. نه د بدعت نه د الحاد په دام کې راغلم زه. ماته چې حد د خپل مذهب د دایرې معلوم دی. نه د بدعت نه د الحاد په دام کې راغلم زه. ماته چې حد د خپل مذهب د دایرې معلوم دی. هغه سړی به ورته چرې مخامخ نه کینی. هغه سړی به ورته چرې مخامخ نه کینی. چاته چې یاره حقیقت د آینې معلوم دی. هغه سړی به ورته چرې مخامخ نه کینی. چاته چې یاره حقیقت د آینې معلوم دی. د مال عزت او د صحت پوره نقصان دی پکې. د مال عزت او د صحت پوره نقصان دی پکې. د تباهی انجام خو یاره د نشې معلوم دی. د مال عزت او د صحت پوره نقصان دی پکې. د تباهی انجام خو یاره د نشې معلوم دی. ځکه خفه یم که خوشحاله خو جومات ته ځمه. ځکه خفه یم که خوشحاله خو جومات ته ځمه.
ګنې درک راته کره د میکدې معلوم دی. ځکه خفه یم که خوشحاله خو جومات ته ځمه، ګنې درک راته کره د میکدې معلوم دی. ریبار د هسې رویه باندې پردې راکاږي، ریبار د هسې رویه باندې پردې راکاږي، ګنې هغه ته خو مې حد د حوصلې معلوم دی. ریبار د هسې رویه باندې پردې راکاږي، ګنې هغه ته خو مې حد د حوصلې معلوم دی. د چا ګناه به پټوي ځان کې د چا بده ورځ، د چا ګناه به پټوي ځان کې د چا بده ورځ، نیت راته خدای ګو د راتلونکې تورې شپې معلوم دی. د چا ګناه به پټوي ځان کې د چا بده ورځ، نیت راته خدای ګو د راتلونکې تورې شپې معلوم دی. لږه جذبه غواړي حساسه نو حل کېږي ستونزې، لږه جذبه غواړي حساسه نو حل کېږي ستونزې. ما ته طاقت په توره شپه د مصلې معلوم دی. خپل اصلیت راته د وخت په زاویې معلوم دی. د هوا مخې ته انجام خو د ډیوې معلوم دی.